تازه خبر افغان پولې ته نږدې د روسیې او ازبکستان پوځي تطبیقات. روسیې تازه څه ویلي او دا کار د څه لپاره کوي؟ ویډیو کې وګورئ او سرحد ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. درنو کتونکو السلام علیکم، ستړي مشي، وخت مو په خیر. په داسې حال کې چې له افغانستانه د نامنوي راپورونه ورکول کېږي، د روسیې او ازبکستان ګډو ځواکونو د افغانستان پولې ته نږدې پوځي تطبیقات پیل کړي. تاس خبری آژانس د روسی چارواکو له قوله وایي دا 15 ورځني تطبیقات چې شاوخوا 1.5 زر روسی او ازبکستاني سرتیري ګډون پکې لري، پرون د زمري په 11مه حیرتان ته نږدې د ازبکستان په ترموز ښارګوټي کې پیل شول. روسی ویلي دي چې تر دې په زیات شمیر نور سرتیري به په جلا پوځي تطبیقاتو کې د ګډون لپاره تاجکستان ته واستوي. دا پوځي تطبیقات چې د تاجکستان، روسیې او ازبکستان پوځي ځواکونه به پکې شامل وي، د زمري په 14مه پیلېږي او 15 ورځې دوام کوي. ازبکستان ویلي دي چې په درې اړخیزو تطبیقاتو کې د ګډون لپاره یې ځواکونه د ګډ سرحد له لارې تاجکستان ته رسېدلي دي. له افغانستانه د امریکا او ناټو د پوځي ځواکونو د وتلو د بهیر له پیل سره سم د افغانستان په امنیتي وضعیت کې یو ناڅاپه بدلون راغی او طالبانو د هیواد په شمال او جنوب کې ډېرې پراخې سیمې ونیولې. دې موضوع د افغانستان په ګاونډیو هیوادونو په تېره تاجکستان او ازبکستان کې هم پراخې اندېښنې رامنځته کړې دي.